नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। क़ुलिल्लाहुम्मा मालिकल मुल्कि तु'तिल मुल्का मन तशाअु व तंज़िउल मुल्का मिम्मन तशाअु व तु'इज़्ज़ु मन तशाअु व तुज़िल्लु मन तशाअु बियदिकल खैर इन्नका अला कुल्लि शैइन क़दीर। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। सूरह आल इमरान दरेमा पाराश पकिश्तम नंबर आयत दी ददी आयतनो द मक्की आयतनो सरदवत औ मुनासबत दादी कि बमक्की आयतनो की द काफिरानो नतीजा औ बद अंजाम अज़ाब ज़िक्र शु। पदी आयतनो की अल्लाह रब्बुल आलमीन मोमिनान द काफिरान सरा द दोस्तानी नाम मन कवी। शान नज़ूल ददी आयतनो दासिद कलची द बदर औ द उहुद गज़ा औ शुला काफिरान और मुशरिकान ता पके बदतरीन शिकस्त मिलौशु। काफिरान मुशरिकान यहूदियान टोल इत्तिफाक को चिप मदीना मुनव्वरा बांदी पयोजे बांदी मुश्तरका हमलको और मुसलमानान खत्मो। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ता द काफिरानो ददी इरादे खबर रा रसीदु। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबे किराम रा औफल सहाबे किराम की हजरत अब्दुल्लाह इब्न सलाम रज़ी हजरत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह अन्हु नबी अलैहि सलातो सलाम ता मशवरा वरकड़ा कि द मदीने मुनव्वरे नगर चापेरा व खंदक ओकनो काफिरान प मदीना बांदी द हमले ताकत तो नल मशवरा बांदी द मदीने मुनव्वरे ना गिर चापेरा प खंदक का नस्तलो बांद इत्तिफाक राग। सहाबे किराम ता नबी अलैहि सलातो व सलाम खंदक खिदमत हवाला को पलस लस का सबांदी सलवेग गजा खंदक जिम्मेदारी हर चात पगाड़ा शुरू। सहाबे किराम लग्या दिलेर पतेजे एर पजज़बी पशौक बांदी खंदक द मदीने मुनव्वरे नगर चापेरा का नबी तरदीज द सलमान फारसी रज़ी अल्लाह अन्हु पहिसा की यौ गट काने राउत सलमान फारसी रज़ी अल्लाह अन्हु काने माती लेकिन मातवल कुदरत ए नलरो काने नमाती। नबी अलैहि सलातो वस्सलाम तरागी च जमन पैसा की औ काने रोती रे दागी द वजह खंदक मन नशु कनिस्ते। नबी अलैहि सलाम द सलमान फारसी रज़ी अल्लाह अन्हु ना दागो पल वाक़िस्तो औ नबी अलैहि सलातो वस्सलाम पखबरुल्लाह से मुबारको पदे काने बांधे दा पल करावाचो चे पल करावाचो दागीना यो लंबा और यो शुअल उचत शुआ चे दागीना वदिना टोल मदीना मुनव्वरा रोहाना शुल। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आवाज़ को अल्लाहु अकबर। सहाबे किराम हम नबी अलैहि सलातो वस्सलाम पसी अल्लाहु अकबर नारे तकबीर आवाज़ को नबी अलैहि सलातो वस्सलाम या ओ फरमाए जमात अल्लाह रब्बुल आलमीन पदे रणा ओ पशौल की हीरा चिकम द फारस दारुल हुकूमत थी दागी बेहतरीन और कीमती महल्लात कारक द्वेम पीरे चिकान पल करावाचो या यो शोहल उचत शुआ। नबी अलैहि सलातो वस्सलाम या नारद तकबीर उचत अकड़ा। सहाबे किराम हम नबी अलैहि सलाम पसी अल्लाहु अकबर हुए और या नबी अलैहि सलातो वस्सलाम वो फरमाइल पदी रणा के अल्लाह पाक माता दरूम चिकम महल्लात तिसरो अगा माता अल्लाह पाक कारकड़ द्रीम पेरे चिकानी कानी बांधे पलकरा वाचो कानी ब्या टोटा माचो औ दागीने ओ लंबो चतशो
شوا نبی علیہ الصلوۃ والسلام کو فرمایل پدې رڼا کې ما ته الله رب العالمین صنعا د یمن چې کوم محلات هغه ښکار کړل پدری گزار باندې نبی علیہ الصلوۃ والسلام دا کانمان کو او درې خوش خبره صحابه لور کړی یو د فارس محلات دویم د روم محلات او دریم د یمن محلات او دې سره نبی علیہ السلام ناره د تکبیر او چت کړه او به فرمایي جبرئیل السلام ما تراغي او ما ته پیغام راکو چې ډېر ان قریب با ستا امت پدې قارونو او پدې ملکونو باندې غالب شي او هغه شان وشولا د فاروق اعظم رضی الله عنه په دور کې د لوی حکومت الله رب العالمین د مسلمانانو په غلبه کې راوست کله چې نبی علیہ الصلوۃ والسلام صحابو ته دا پیغام وورو مشرک منافقانو نبی علیہ الصلوۃ والسلام او صحابه کرامو پس ډرامې شروع و یو طرف ته لګیا دي د ډېر یری د وجنه د مدینه منورې نه غیر چاپیر خندق کوي او بل طرف ته لګیا دي چې منتبه په روم باندې او په فارس باندې او په یمن باندې غلبه حاصلېږي وای دا عجیب کار دی د یری د وجه دا حال او خبر داسې کوي الله رب العالمین د آیاتنا نبی کریم صلی الله علیه وسلم تنازل تفسیری بغویری کی نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کوم انسان سوره فاتحه د سوره بقره اولنی 3 آیاتنا آیت الکرسی شهید الله آیت او دا آیاتنا دالولی الله پاک په انسان باندې او یا رحمتونه نازل کی او یا حاجتونه به الله پاک پوره کی او الله جل شانه بدد انسان حفاظت کی او د انسان په الله پاک جنت ته داخل کی دا د آیاتونو فضیلت یو پیر نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت معاذ بن جبل رضی الله عنه سوقن لیدل د جمیل او سفیان مونږ نبی کریم صلی الله علیه وسلم حضرت معاذ رضی الله عنه توي چرته ویل کارنا او توي رضی پما باندې د یو يهودي سلويخ درهم قرض دی یو او کیه چې سلويخ درهم پما باندې دا قرض دی دا غي د وجه نه جماعت تراته او يهودي منه چې قرض راکړي جماعت ته نشي زده دی وجه جماعت ته نه راته نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل دا سه دعا در تنقب چې د غر برابر پتا باندې قرضي قرض بدل الله پاک خلاص او يرجي او خیرات نبی علیہ الصلوۃ والسلام متدات آیاتنا ولستل قل اللهم مالک الملک تؤتي الملك من تشاء او ورپسې آیت تولج الليل في النهار وتولج النهار في الليل او بیا مفسرین ذکر کوي چې کوم انسان د هر فرض باندې نه بعد او بیری دا آیاتونه لولي هر فرض باندې نه بعد په د باندې که هر څومره قرض وي الله پاک په د انسان د قرض نه خلاص کوي ان موږ مسلمانان د قرضونو اکثر تنګ هر مسلمان او بیا خصوصا په دینن سبا کرانه دور کې سړی قرضدار او دا غي د پاره وظیفه کم از کم دا په خپل عمل کې راو هر مونږ دیو کو مونږ نه فارغ شوي و پیری دا آیاتونه اولولا الله پاک پر د خرجون خلاص کی نو بدی دو آیاتونه کې دا فضیلت الله رب العالمین خو دې الله پاک دې تاسو ته د عمل توفیق راکړي نو الله جل شانه فرمایي قل اللهم مالک الملک تو فرمائے پیغمبر علیہ السلام اللہم اے اللہ مالک الملک بادشاہ دا بادشاہ توتی الملک من تشاؤ تور کبھی بادشاہی چاہتا جستا خوخشی وتنزع الملک ممن تشاؤ او تأخلی بادشاہی دا جانچ اغواری وتعز من تشاء او عزت ورکوي ته چاته چوغواړي وتذل من تشاء او ذلت ورکوي ذلیل کوي چاته چستا وقشي عزت د الله اختیار
ذلت د الله اختیار بادشاہی اخیستل او ورکول دا د الله پاک اختیار بیدک الخیر ستا په قدرت کې خیر انک علی کل شیء قدیر بیشک ته فارسی باندې قادر ذات تولج الليل في النهار تداخل ویش بیل رب ورس کی وتولج النهار في الليل او تداخل ورد رب شپکی وتخرج الحي من الميت او تروباسي جوندي دمڑینا وتخرج الميت من الحي او تروباسي مڑی دجوندینا دجوندینا مراد عالم او دمڑینا مراد جاہل د جاہل پکور کی اللہ عالم پیدا کی یا د ژوندین مراد مسلمان او د مړ مراد کافر د کافر نه الله پاک مسلمان پیدا کی او د مړ مراد کافر او ژوندین مراد مسلمان الله پاک د مسلمان د کور نه کافر پیدا کی نوح علیہ السلام لوی پیغمبر زوی کنعان کافر ابراہیم علیہ السلام لوی پیغمبر او بلار ازر کافر دا اللہ پاک نظام او د مړي نه ژوندۍ پیدا کی انډه مړه ده او بچی د چرګې ته ژوندۍ پیدا کی او د ژوندۍ نه مړ پیدا کی چرګ ژوندۍ ده او انډه ته الله پاک مړه پیدا کی دا د الله پاک قدرت دی او فی کل شیء له آیه تدل علی انه واحد په هر څه کې الله پاک د یووالي د خبرتي عقل باندې شي سړی سوچو کې چرګې ته ګورو انډه ته ګورو او بیا انډه ته ګورو بچی ته ګورو دا د یو رب العالمین قدرت دی په تمام دنیا کې داسې قدرت د بل چا نشته وترزق من تشاء بغیر حساب او ترزق ورکوي چاته چوغواړي بغیر حساب بے حساب ډېر الله پاک رزق ورکوي چاته چلو غواړي ډېر رزق ورکوي واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین